خیراتمان دی وغوښتو دا څه کړي وړي وې خدای پاک دې د سره کوو کی چې روح نه راوړل په دې زمانه کې سودا شي کوي چې اس کوي نه نه بابا نه بابا چې بلاو بچی و سرمو چې دا کوم ګوګړې ساتم لیدری په سر کمزوري ساتم ولې تکه ملي دې استعمال اسوکی او ای ام مې لیدره تا ته پته شته د دې مين لیدر سوته سوته نوی داټو معیاري او پایدار اسوکی ان ام نوی داټو نو بیا ساتم तालियां होनी चाहिए, भरपूर तालियां होनी चाहिए।